سلامونه مستر خان یم یو ځل بیا تاسو خپل بلواکي هرکلی ویم. امید لرم چې ټول به ښه خوشحاله به خوشحاله راته اوسئ. دویشتمه روژه ده او روان یم افطاري پروګرام نه. اوس دا اوس چې کوم یم یونیورسټۍ کې یم زمونږ چې کوم سینیئرز دي هغوی ټول پاکستاني سټوډنټس انوایټ کړي دي افطاري ته، نو ځم هلته ډارمیټری ته. اوس به هلته څه پخلی مخلی به سټارټ وي، نو راځئ تاسو ته هم وښیم او زه چې ځو د افطاري نه خوندونه واخلو. څنګه چې په پاکستان کې خلک یو بل افطاري ته انوایټ کوي، دغسې دلته هم دا رواج وي. پاکستانیان چې کوم وي هغه زیات تر د افطاري پروګرامونه ادا کوي. نو نن تاسو ته ښیم چې آیا دلته د پاکستاني چې کوم کمیونټي ده د هغو افطاري پارټي څنګه وي. اوس روان یم د یونیورسټۍ په ښکلي ماحول کې. مازیګری ټایم دی تقریبا، اوس دلته دي 5 بجې، یو ګنټه او 20 منټ پاتې دي روژې ماتولو ته. روان یم ډارمیټری سایټ ته، نو ما یې راځي تاسو ته دا خسته خسته نظارې وښیم. اوس را ورسېدم انټرنیشنل ډارمیټری ته، دنده ځو چې واړه څه پخې را پخې. نو راځئ تاسو دنده صورتحال هم وښیم. چاول جی دیکھ یاد میرا ماں پک کر لی دا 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 چاول پک کر لی دا چی دین دا وی نو مر گرو دا دی اور مر گرو وی پک کر لی او زرت من سر چپس مر گرو لگا دے روم دی دا زمون سینیئرز لگا دی چھت برابر ایک تاسو دلی دی شي مسیگه پکڑ دے دا عزیز خان دی دی خو تا زما په ویډیوز کې ډېر لیدلی دی، خو اوس ځو د سابت ورځ دی په پخلي کې مصروفه. زړه دده شین شی دی، اوس ځو د منه زه اوس خوراکه کوم دلته چې کوم ټایم کوم ځای کې مونږ د خوراکي سیستم کړل هغه اسټن نه راوړو دلته، اوس ځو په هغه سیټ ته. نو راځئ تاسو ته وښیم. عزیزه روژه څه وایي؟ بس یار روزه خو په چاینا کې چې دنه ډیر زیات اسانه ده، ډیر اسانه ده، بس ډیر لنډ ډیورز دي پته هم نه لګي. سواد خلکو ته څه پیغام ورکای؟ د سواد خلکو ته دا پیغام ورکوم چې چاینا ته چاینیز ګورنمنت باندې اپلای کوي او راځي راځي او مزه کوي مزه کوي. دا صحیح ده. زو خو سال سیټ اپ چې کم ده دا زمون سینیئر والا ټول برابر کړل دا خلک لګیا دي. کافی کسان دي تقریبا 30-40 پورې دي 50 پورې نه ټول لاغلي دي افطاري له او سبق دا تقریبا و اتو کالونه دلته په تیانجن کې دي. بس دا لیدې شه افطاري مو وکړه د خیره سره. اوس روان یو ډارمیټری سایټ ته. عزیز خان وایي زه چې ځو چې در بندې اوسکو، نو ځمه ډارمیټری ته چای به اوسکو هلته، هلته به ګپ شپ ولګو کسانو سره. دا عزیز ظفر بھائی لګیا دي چې پروګرام کوي، زه خو ډایرکټ راتلم خو دوی راځه چې چای اوسکو، نو دونه چای اوسکو به ځو ګیم ته. چای مې مو اوسکو، اوس روان یو ځو لږ ګیم به وکړو، بیڈمنٹن گیم بل لگو کو ډیر وخت بعد ډیر خونه کو زګه بيدل اسونه دا دړ کوي، نو لک شان کې گیم بو کو زګه سات مخ روان دي. زه راځي چې گیم کو
لس بجې دي اوس ګیم مې موکو دلته روان یم واپس کور ته او ډېر زیاتې خولې را باندې راغلي ډېر وخت بعد ما ګیم وکړه تقریبا درې کاله بعد ما بیډمنټن ګیم وکړه او امید لرم تاسو به زما ویډیو خوښوئ نو لاړ شئ چینل مو سبسکرایب کړئ لایک کړئ شیر کوئ ویډیو کمنټس کوئ د خدای مسلمانانو او امید لرم چې ویډیو به ستاسو خوښېږي په دیزې کې درنه اجازه اخلم نو سی یو ان د نیکسټ ولاګ الله حافظ.